السلام علیکم زین ظہور خان تاسو ګورې پروگرام سیاسی وادي پروگرام سیاسی وادي کې نن موږ د تاثیر کاټلن د میئر شپ لپاره چې کوم امیدواران د جنگ پرتال لپاره راغلي دي دا هغوی سره څه خبرې تېرې کړې دي. دې وخت کې زموږ سره موجود دی د عوامي نیشنل پارټۍ سابقه ایم پی اے ګوهر باچا. راځئ چې ګوهر باچا واورو چې دوی په دې موقع باندې شوي دن بدیاتی چې کم تاکنی دی داغه په حواله د کاندیدټو سکروټ نیورز وا او هغه نن هغه مرحله تر سره شو او ان شاء الله اوس موږ به ضابطه تور ټول پټه خو موږ خصوصا موږ خپل خبره کوو د عوامي نشتل پټه ملګری په ټول کمپین ته کوزیږو 13 ورځ تاسو هوګه تر زمونږ ورکر کنونشن چې هغه ته زمونږ مرکزی مشر امیر حیدر خان او کیسه بم راغله دویمه خبره دا ته خبره وکړه چې د کاټلن په حواله سره د محرومای نو دا خو زمونږ نه زیاته دی قوم ته پته ده کله چې تیر کله زمونږ حکومت او په دې صوبه باندې عوامي نیشنل پارټۍ په دې علاقه کې میگا میگا پروژکټونه شو په دغې حواله سره بایزی اریګیشن سکیم چې هغه په سوونو اربه روپۍ په هغې لګېدلي 2500 روپۍ خو نن د بدقسمتۍ نه په دې صوبه باندې دا لس کاله حکومت د پی ټی آی د تبدیلۍ والا پوره کیږي خو د هغې هغه چینلې کوم چې د هغې مونږ ته لختي وایو تر اوسه پورې هغه ونه شو. د هغې نه علاوه د هغې وخت روډونه دي ای ډی پیس کومونه دي واټر کورس ټولې پاتې دي دغسې روډونو په مت کې دي د پبلک هیلت په حواله کوم سکیمونه دي بیا د هغې نه پس ځم پکې د خوشقسمتۍ نه یا د بدقسمتۍ نه د یو پیره ځم د اپوزیشن ممبر پاتې شم نو زما هم که څه لږ ډېر فنډ و په دغې حواله سره د پبلک هیلتو د بجلو په مت کې زمونږ د کویبر مول چې هغه د 1.2 کروڑ روپو د هغې پیسې لاګت و نو هغه هم د هغه د اوسه پورې هغه کوم چې مټیریل دي هغه دوی نورو طرفونو ته تقسیم کړ. دغسې زمونږ د پبلک هیلت د شموزو پبلک هیلت سکیم دی د عالمګنج دی دغسې د ایډی پی کې زمونږ روډونه دي نو چې کله نه زمونږ ټنې ور ختم دی 1 روپۍ دوی هغې ته نه نن قوم پوه دی تاسو وګورئ دوی خو وایي چې موږ به سونامي راولو موږ به خوشحالي راولو خو نن د بدحالۍ په شکل کې سونامي راغله. نن تاسو وګورئ د مهنګایۍ کمال دی د روزانه په حساب باندې چې کوم دی د تیلو ګراني ده د ضرورت اشیا چې د کوم زمونږ د عامو خلکو وګړو ضرورت دی کاغذ دال دي که چینی ده که هر څه دي هغه ته د اسمان سره خبرې کوي. نن قوم ته پته ده انشاءالله په 19 تاریخ په دا فیصله کیږي انشاءالله او زه دا امید لرم دا تمه لرم چې انشاءالله د 19 تاریخ ورځ به انشاءالله د عوامي نیشنل پارټۍ په ګټه تمامي جی. څنګه تاسو د سابقه ایم پی اے ګوهر باچا خبرې واورېدلې اوس زموږ سره موجود دی د عوامي نیشنل پارټۍ د اړخه د تحصیل کاټلنګ د میئر امیدوار حاجی بنیامین صاحب. دی بنیامین صاحب دې باره کې څه وایي راځئ تھے دوی واو دلته نامینیشن پیپر لپاره راغلی وو نامینیشن پیپر مونږه جانچ پړتال او جانچ پړتال خپله طریقه باندې وشو زمونږ په اچھا باندې هیڅ قسم اعتراض نشته او خپل پیل مو د خلکو ته کولاو برې خو د کسو کمره باندې اعتراض کوي نو ویلن ګوټ خپل دفاع به کوو ان شاء الله تعالی او داسې تشته نه مونږ هیڅ سم د حکومت سره زمونږ هر یو شی چې دینو ډیکلیئر دی خو بیا هم دا وایو مونږ د خدمت په جذبه باندې راوتی یو او دا وایو که په دې کرسۍ ته هر څوک ورسېده که زه ورسېدم نو د نورو ملګرو نه به دا تمه دغه لرم چې دوی به زما ملاتړ کیږي او که بل ملګری ورسېده نو د علاقې د ګټې او د علاقې دلته د صدر غړلو دپاره به یې زه ملاتړ جوړېږم. نور څه خبره داسې نشته دا خو د دغه جنګ دی هر سړی وایي چې د عزت دی زما د پاټۍ زمونږ د پاټۍ تیاري ده هغې دپاره خبر پور تیاره ده ان شاء الله تعالی که خیر چې اخیری کامیابی به هم د عوامي نیشنل پارټۍ د سرې جنډي ډېره ډېره مننه مېرمن.